السلام علیکم دوستانو، الله تعالی دې تاسو په ټول روغ او زوړ اوسئ. دوستانو نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته یو ډېر خوندور لاک او ډېر مهم لاک در وپېژنو. دوستانو په دغه لاک به تاسو کولی شئ چې خپل د موبایل ځینې شخصي ډاټا وي او یا هم ځینې اپلیکیشنونه تاسو ورته لاک ورکولی شئ، لکه فیسبوک، مسنجر او داسې نور اپلیکیشن تاسو ورته لاک هم ورکولی شئ. دوستانو دا د نورو لاکونو په شان ساده لاک نه دی. دوستانو دې لاک یو موږ تاسو ته په ویډیو کې یو سیټنګ درښیو، هغه سیټنګ به تاسو هم وکړئ. نو په دغه سیټنګ چې کله تاسو وکړو نو تاسو به د موبایل په صدۍ سره دغه لاک ده ټچ کېږي. کله یعنې ستاسو موبایل صدۍ 50% ولا نو تاسو موبایل چې کله دغه لاک خلاصوئ یا ګیلري ته ورځئ نو تاسو موبایل چارج 50% و نو تاسو هلته ورته 50 ولیکئ نو دغه لاک به خلاصېږي. او که چېرې ستاسو د موبایل چارج 40 ده نو تاسو به 40 ولیکئ، دغه لاک به خلاصېږي. چې هر څومره ستاسو فیصدۍ وله د موبایل نو هغومره به تاسو ورته لیکئ یا به دغه لاک خلاصېږي. که چېرې ستاسو موبایل صدۍ مطلب 15 وه نو تاسو 2015 ولیکئ، دغه لاک به ستاسو دوستانو خلاصېږي. ډېر خوندور لاک دی دوستانو. راځئ چې دغه نور هر څه په ویډیو کې وګورو. دوستانو د ویډیو شروع کېدو څخه مخکې بس ما تاسو څخه تېر شان همدا غوښتنه وي که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه یې سبسکرایب نه کړی نو تاسو په د لاندې سور سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ او ورسره په څنګ کې د بیل ایکان باندې هم کلیک وکړئ تر څو چې دغه رقم مونږ روزمره ډول ښې ویډیو اپلوډ کوو نو ټول مخکې تر تاسو دررسېږي. دوستانو راځئ دوستانو بیا هم زما سلامونه ومنئ. دوستانو راځئ چې په لومړۍ کې تاسو د لاک د ډاونلوډ طریقه در وښیو، تاسو دغه لاک د کوم ځای څخه پیدا کولی شئ. دوستانو تاسو به لومړی راشئ، خپل پلی سټور به خلاص کړئ. کله مو پلی سټور خلاص تاسو ورته په سرچ کې به ولیکئ الټرا لاک ګورئ دلته وګورئ موږ سره دغه دویم آپشن الټرا لاک اپ لاک ټو ان ویډیو دغه د تاسو په دغه دویم به کلیک کوئ، دغه به تاسو را ډاونلوډ کړئ. دلته وګورئ الټرا لاک تاسو ښه ورته وګورئ. دوستانو همدغه لاک باید تاسو ډاونلوډ کړئ. دلته ګورئ لیکلي دي اوپن، تاسو باندې اوپن پر ځای لومړی به تاسو ته به لیکلي وي انسټال، دا به تاسو لومړی انسټالوئ. چې کله مو انسټال کړو او بیا به دځنې تاسو دا اوپن کړئ. چې کله مو په اوپن بټن باندې کلیک کړو دغسې یو صفحه به موږ سره بیا خلاصېږي. لومړی به تاسو 4 عدده کوډ دلته ورکوئ. دلته راځم زه ګورئ 1 2 3 4 کوډ ما ورکړ او نیکسټ مې کو او بیا هم کنفرم یور پین نمبر همدغه کوډ یو ځل بیا ورکړئ. چې کله مو دا کوډ ورکړو دې ځای څخه به دا اوکې کړئ. چې کله مو اوکې کړو دلته ګورئ دوستانو موږ سره به لومړی کې راځي اپس او بیا فوټو او ویډیو، یعنې تاسو کولی شئ خپل اپلیکیشن ته لاک ورکړئ او عکسونه هم پکې لاک کولی شئ ویډیو. زه راځم ګورئ دوستانو دلته که زه لومړی به راشم دغلته زه به دلته وګورئ دوستانو دا ایمو ده زه به دې ته لاک ورکړم او ورسره په څنګ کې دا من SMS دوستانو دې ته ما هم لاک ورکړو. زه اوس ګورئ دوستانو راځئ دا به دا خلاصومه. ګورئ دلته وګورئ ما من SMS ته لاک ورکړی. زه به راځم په دې باندې کلیک وکړم. دلته ګورئ ما نو دا کوډ غواړي، دا کوډ سویم زه دا خلاصېږي. خو دوستانو مونږ ویلي ول چې مونږ به دغه لاک چې دا د موبایل د فیصدۍ سره دا لاک ګورئ یو ځل چې ما خلاص کړه دا خو اوس همدا یو لاک شو. دوستانو هر څوک کولی شي دا لاک خلاص کړي. نو څنګه کولی شو دوستانو دغه لاک د مونږ سره یو دقیقه بعد بدلېږي. لکه زما د موبایل فیصدۍ چارج ده اوس 15 ده نو دغسې به 15 وروسته بیا چې څوک یې زده کړي نو وروسته به دا چارج کمیږي یا هم زیاتېږي. نو دغسې دوستانو بیا به څوک نشي کولی چې دا لاک خلاص کړي. دوستانو تاسو به لومړی د همدغه لاک ته ننوځئ. چې کله د لاک داخل شوی لکه مخکینی کوډ 1 2 3 4 دا ما ور داخل کړو او د دې لاک داخل شوم. چې کله داخل شوم دلته دوستانو دغه تاسو وګورئ دغه 3 ډاټا دلته چې دي په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړو بیا ورسره په څنګ کې دلته وګورئ سیټینګ لومړی آپشن دی په دې باندې کلیک کړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړو دلته وګورئ موږ ډېرې آپشن یې راکړئ. تاسو دا ټول پرېږدئ. لومړنی آپشن دی لاک ټایپ. دلته وګورئ دوستانو تاسو په دې لاک ټایپ باندې به کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړو دلته دوستانو اوس وګورئ موږ ته بیا هم ډېر زیات آپشن یې راکړي. تاسو به دلته دا ټول آپشن پرېږدئ لیکلي دي وګورئ بیټري اینډ بیټري پین. دلته وګورئ دوستانو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. دا نښه چې په دې لومړۍ باندې آن دی دا به تاسو راوړی دی بیټري اینډ بیټري پین باندې به تاسو دا آن کړئ. چې کله په دې باندې آن کړله دلته اوس وګورئ دوستانو دا به اوس ما سره د موبایل د فیصدۍ سره خلاصېږي. دلته راځم دې څخه وځم د دې لاک څخه اوس راځم لکه من SMS ما مخکې خلاص کړی وګورئ اوس زه اوس ورکوم 1 2 3 4
ګورئ نه ماته وایي دا غلط ده. ګورم دا لاک بیا زه ورکوم ګورم غلط ده. دلته ګورئ زما د موبایل چارج فیصدي 15 زه راځم 15 ما ورکړو. ګورئ دوستانو موږ سره اوس دا خلاص شو. اوس که چیرې زما د موبایل چارج نور کمیږي زه به بیا هم همداسې ورکوم دغه لاک چې ما وایي من اس ام اس او میسج ته مې نه پوهېږم دلته مې نه ورکړی دی میسج ته. ګورئ دوستانو هماغه 15% د زما د موبایل چارج لا تر اوسه نه ده کم شوی. بیا هم راځم ګورئ دا خلاص شو. دا دوستانو تاسو کولی شئ چې خپل یو ملګري ته په دې باندې چلنج هم ورکړئ. هغه مخکې یو ځل دا لاک خلاص کړئ بیا وروسته ورته او چې یو ځل هم خلاص کړو نو ستاسو موبایل چارج به کم شي بیا ورته موبایل ورکړئ نو بیا به یې نشي خلاصولی دا لاک. خو دغه لاک به یوازې تا ته معلوم وي دوستانو. دا نور د نور لاکونو په شان ساده لاک نه دی. زه به دا ویډیو دوستانو یو دقیقه سکیپ کړم تر څو چې دا وګورئ. اوس وګورئ زما د موبایل چارج 4% شته. تاسو وګورئ دلته اوس راځم دې من اس ام اس ته. هلته اوس ما مخکې 15 ورکړو ګورئ په 15 ما ورکړو بیا هم ګوره رانګ پین نمبر. اوس راځم 4 به ورکړم ګورئ 4 دا دی ګورئ ما سره خلاص شو دوستانو. دغه طریقه وله دوستانو. که ویډیو مو خوښه شوي وي بیا هم زما تر اوسه زما چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو مو له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ تر څو نور دوستان مو هم له دغه څخه خبر شي هغوی هم ترېنه یو څه استفاده وکړي. وسلام.